الرحمن دوستانو چې څنګه تاسو ته پته ده چې موږ ام اس ورډ یعنی مایکروسافټ آفیس کې ام اس ورډ کورس شروع کړی دی د سټپ بای سټپ ټولې ویډیوګانې موږ په خپل چینل په محب الله ټیچر باندې اچو انشاءالله ټول کورس به کمپلیټ کوو ستاسو زموږ کورس ته راتګ د ډیره مننه کوم ډیره شکریا ادا کوم ستاسو د چینل ځان سره سبسکرایب کړئ لایک کړئ کمنټس کړئ چې څه قسمه څه تکلیف وي څه هغې نو مانه خپله رایه اخیستی شي راځو خپل ټاپک طرف ته نن چې دی که نه د هغې نه بعد مونږ پرنټ ویلی او سیویز نه بعد هم پرنټ ووی پرنټ نه بعد چې دی که نه مونږ سره راځي شیر مطلب سمپل چې کومه خبره ده که نه دا ډیټا شیر کول مخکې آیا خلک ورته انوایټ کې انوایټ مطلب ته دا خلکو پر انویټیشن هم کولی شي سیو ټو کلوډ تا چې دی سیو ایز له وړي آیا ته دا سیو کوې نو ګوره دلته ته سمپل سیو کولی شي هغو نه بعد مونږ سره راځي په شیر کې آیا که ته ایمیل په ذریعه دا ډیټا ته ایمیل په ذریعه مخکې لګې هم لګلی شي سینډ از اټیچمنټ آیا څه ډاکومنټ ورسره اټیچ کړې یا څه هغه ورسره اټیچ کړې نور ډي ام سی سرټیفیکټ وغیره دا ورسره اټیچ کړې دا هم ورسره اټیچ کولی شي بیا سینټ لینک مطلب دا چې څه د ویب سایټ یو لینک ورلګې یو کاپي یو هغه یې ورلګې نو هغه لپاره سینټ ټو لینک راځي یا د خپل یو هغه لوکیشن ورلګې ورته چې مطلب زه د دې ځای کې زما دا فایل پروت دی نو یو لینک ورلګې ورته رابطې هغه بیا دا فایل ته پی ډي اف کې لګې که ایکس سی پی ایس کې لګې یا چې دی که نه فکس مشین نو فکس مشین دوستانو مخکې استعمالېده اوس خو نشته دی نو مخکې استعمالېده په هغو کې به مطلب دلته فکس په ستا به یو کاغذ کې خو د لیکلی او هلته به د فکس نمبر ورکړه چې مطلب ما په کراچۍ کې پکار دی یا په لاهور کې پکار دی نو هلته به چې دی تاله دا راواته بیا پریسنټ آنلاین دی چې آیا مطلب ته پریسنټ آنلاین باندې لګې هم لګلی شي پوسټ بلاک باندې لګې پوسټ بلاک باندې هم لګلی شي دغې مختلف هغه راځي شیر پوینټ بلاک ورډ پریس پکې راځي بلاکر پکې راځي ټیلیجنټ کمیونټي پکې راځي ټایپ پیډ پکې راځي صحیح ده که که ته په دې شیو باندې لګې هم دا یو فایل شیر کولی شي مخکې لګلی بل پسې راځي ایکسپورټ چې دی که نه بیسیکلی دوه خبرې پکې یا انپورټ یا ایکسپورټ انپورټ ځان ته کول ایکسپورټ بار له ورکول صحیح ده که نه نو دې لپاره دا دوه خبرې نو تا ته چې ایکسپورټ آیا دا خپل چې کوم فایل دی دا د بل پروګرام په ټایپ کې سیو کوي مطلب ته نوټ پیډ له ورکې په نوټ پیډ په هغه کې ایچ ټي ایم ایل له ورکې ایچ ټي ایم ایل په هغه کې سیو کا ملټیپل فارمیټ دی سیو ایز غوندې فارمیټ دی نو په هغه سی چې مطلب ته سیو کوې که نه هم سیو کولی شي او د بل پروګرام له یو فایل ورکولی شي نو په ایکسپورټ په ذریعه باندې دا شی تکړی شي او نه بعد موږ سره راځي چې آیا مطلب دا ورډ پروګرام کلوز کې نو کلوز یې که کلوز باندې ووایي که سیو کې سیو کې نه کلوز به شي ډایرکټ بل موږ سره په دغه کې راځي اکاونټ دوستانو اکاونټس چې دی که نه په دغه کې جرنلي کولاوېده خو نه پکار ځکه چې مطلب دې سره بیا دا پراډکټ کی غواړي او پراډکټ کی چې دی که نه په روپو به ورته اخلي نو هغو لپاره چې دی که نه ته اکاونټ خو سمپل نشي کولاولی لکه ساین ان اکاونټ خو دومره سمپل دی خپل جیمیل او دا پکې ورکړه کولاو به شي خو کولاوېدی په کار نه دی لکه زما رای که منئ نو مطلب کولاوېدی په کار نه دی بیا تاسو کلر چینج کولی شئ چې وایټ کې کړئ لایټ ګرې یې کړئ یا چې دی ډارک ګرې کړئ تور یې کړئ صحیح ده که نه دا مخ کولی شئ آپشن نه چې دی که نه ستاسو ملټیپل سیټینګ نوټ ورډ کړی شئ ملټیپل سیټینګ څه شی آیا کوم آپشن ستا په کار هغه اوپن کولی شي چې کوم آف کې هغه آف کولی شي دې لپاره چې دی که نه نوټ پیډ کار هغه ورډ آپشن کار کا آپشن بټن په هر یو کې لکه موبایل کې سیټینګ چی یا لیپټاپ کې چې دی کنټرول پینل دی صحیح نو داسې هغه لپاره چې دی که نه آپشن هم کار کړ مطلب داسې هغه لپاره ایسه اخلي نو که چېرې تاسو یو فایل یو آپشن یو هغه چې دی که نه آف کول یا ان کول غواړئ لکه دلته اوس مونږ سره ویو دی ویو نه بعد ډیولپر نشته نو زه به راشم سمپل دلته هغه ته کسټم ریبن ته او په دې ځای کې چې دی که نه دا ډیولپر ته به چک آن کړم چې دا اوکې کړم دلته به راشي نو داسې چې دی که نه راوستایم شي مطلب که کوم آپشن بنداویم بندولی شئ صحیح ده که نه نو دا موږ سره ورډ آپشن دی مطلب سیټینګ دی نو انشاءالله امید لرم چې دا به خوښ شوي چونکې زیات څه فرق نشته پښتو صفا ژبه کې به الفاظ استعمالو مونږ کوشش دی چې ښه معنو کې زده کړو
او په ښه طریقې سره. که بیا هم څه ایشو یا څه خبره نو ما ته کمنټس کړای شئ، ما سره رابطه کړای شئ. څه مسله مې انشاءالله حل کولو به پوره کوشش کوو. چینل سره سبسکرایب کړئ، لایک کړئ، کمنټس کړئ. تھینک یو فار واچینګ. شکریہ.